بسم الله الرحمن الرحیم. کریټ ته راځو. په لومړي سر کې چې کومه ټیبل مو ویل، بیا مو کیوري ویل، دغسې وروسته مو فارم ویل. نن راځو یو ډېره مهمه موضوع وایي چې هغه د ریپورټ. ریپورټ یوه ډېره مهمه موضوع ده. ریپورټ د څه دپاره کارول کېږي؟ ریپورټ معمولا د فرنټ لپاره څه کېږي؟ کارول کېږي. کله چې یو څوک ستا څخه د یو څه د فرنټ په هکله وغواړي، نو ته لومړی باید څه وکړې؟ ریپورټ جوړ کړې. مثلا یو نفر دی موږ ته راځي، موږ ته وایي چې مثلا ستا سره په دې سنټر کې څو کسان دي، د دې ماته څه شي راکړه؟ راپور راکړه. ریپورټ یعنې راپور. نو د دې دپاره زه لومړی باید څه شي وکړم؟ ریپورټ جوړ کړم. یعنې غواړم چې پر یو ورقه یې ورته چاپ کړم، د هغه دپاره لومړی باید زه څه وکړم؟ دوی ته ریپورټ یا راپور ورته څه کړم؟ چمتو کړم. یا مثلا یو څوک وایي چې ستا سره په ادارات کې څو کسان کار کوي، یا مثلا یو څوک موږ پوښتنه کوي چې په اکسس کې مثلا سنټر مدیر وایي چې په اکسس کې موږ څو شاګردان لرو، په ورډ کې څو شاګردان لرو، دارنګه په وینډوز کې په دې پروګرامو کې موږ څو شاګردان چې کوو لرو، او موږ ته یې څه راکړه؟ راپور راکړه. نو د هغه لپاره به ته څه کوې؟ ریپورټ به چمتو کوې. غواړې چې پر یوه ورقه یې ورته چاپ کړې، نو ته لومړی باید څه وکړې؟ ریپورټ ورته چمتو کړې. مثلا زه راځم دلته چې کوم دی ریپورټ هم داسې جوړېږي لکه څنګه مو چې فورم چې کوئ جوړوئ. ګورئ دلته ریپورټ دی، دلته سیر فورم دی، دلته ریپورټ ډیزاین، دلته فورم ډیزاین دی، ریپورټ بلانک، دلته فارم بلانکو. ریپورټ ویزټ ته راځو. ریپورټ ویزټ ته راځو، لومړی چې کوم دی ریپورټ جوړوو. دلته ماته وایي چې ته ریپورټ د چی څخه جوړه؟ ته کولی شې ریپورټ د کیوري څخه، د ټیبل څخه، دغه څه چې جوړ کړې. مثلا غواړي چې د ټیبل څخه غواړي چې جوړ کړي او که د کیوري څخه جوړ کړي. مثلا زه د مین ټیبل چې کوم دی لومړی دا ورته وښیم چې زه غواړم د دې څخه چې کوم جوړ کړم. ټول فیلډونه یې راواخله. په ریپورټ کې هم همدارنګه کوم فیلډونه چې د نه خوښ هغه ځینې ایسته کولی شي. مثلا غواړم چې آی ډي دې نه وي، هغه ځینې ایسته کولی شي، یو یې ورته راخیستلی شي. غواړي چې ټول راواخلي، ټول فیلډونه هر یو چې کولی شي، که بیخي دې یو هم نه وي پکښې یا ټول دې پکښې وي، ګورې ټول چې کوي درته راخلي. هغه وروسته نیکسټ ورته وایه. دلته چې کوم دی بیا ګروپینګ برخه ده، بیا به د راتلونکي ورځو کې وایي چې څنګه کولی شو ګروپینګ یې کړو. نیکسټ ورته وایه. دلته اسینډینګ او ډسینډینګ دی. غواړي چې سورټ کړي. په ایکسل ورډ کې مو دا چې کړي وه ویلي وه. مثلا زه د نیم د لحاظه غواړم چې سورټ کړم اسینډینګ او که ډسینډینګ. مثلا زه ورته وایم چې اسینډینګ دې سورټ شي. هغه وروسته ګورئ کلمر، ټابلر، جسټیفای، دا مو هم چې کړي وه ویلي وه. ګورئ په فرم کې معمولا کلمر ډېر استعمالېدی، خو په ریپورټ کې معمولا ټابلر چې کېږي ډېر استعمالېږي. دلته ګورئ اورینټیشن تا ته کومه ورقه درکړي. ګورئ مخکې مو ویل چې دا د فرنټ لپاره تا ته وایي چې ورقه دې لانډسکیپ وي او که دې پورټریټ وي. کوم رقم زه اوس پیانم پورټریټ انتخابوم. دغسې وروسته نیکسټ ورته وایم. دلته وایي پریویو دې د ریپورټ څه ډول وي، ډیزاین وي او که دې مثلا څه ډول وي. دلته یې نوم ورکولی شي چې مین ټیبل، یا مثلا دلته ورته وایم چې آل سټوډنټ مثلا په دې نامه باندې غواړم چې دا ریپورټ چې کوم چمتو کړم، د آل سټوډنټ په نامه. دغسې وروسته چې څه فینش ورته وایم. اوس وګورئ زموږ سره یو ریپورټ دلته چې څه چمتو شو. کله چې موږ سره ګورئ ریپورټ چمتو شو، په ریپورټ په خپله دلته ګورئ د پرنټ ټول هغه چې کړله راپورته کړه. وګورئ دلته فرنټ شو، سایز اندازه شو، مارجن، حاشیې شو، پورټریټ وي، لنډسکیپ وي، کالم و، پیج سټاپ و، زوم و، ټریپ پیج، وان پیج. ګورئ دا مو ټول په تېر پروګرامونو کې چې کړي دي ویلي مو دي. ګورئ هغه ټول یې راته چې کړه راته راپورته کړه. اوس نو ورقه په دا ډول یې تا د روښول ورقه پورټریټ ور انتخاب کړی وي چې مثلا یا پور ورقه دي وي، پورټریټ حالت وي، ټول دې چې کوي درته. که صرف ته پرنټ ورته وایه، دلته پرنټر ورته انتخاب کړه چې په کوم پرنټر کې چاپ شي، تا ته په چیز کې درته چاپوي. سر په خبره خلاص چې څنګه جوړېږي دا ډول ریپورټ جوړېږي. دغسې کولی شي چې د کیوریانو څخه هم څه شي وکړي؟ ریپورټ جوړ کړي. مثلا دلته زما سره څه دي؟ یو دوې دانې کیوري دي. یوه د اکسس د شاګردانو ده، بله د ورډ د شاګردانو ده. د وینډوز د شاګردانو کیوري خو مو نه ده جوړه کړې. ته کولی شي چې د دې هم څه شي وکړي؟ ریپورټونه چمتو کړي. راځو مثلا زه دا هم په خپله سره داسې ویوز لري. ګورئ چې کوم ډول ویوز دی. ریپورټ ویو دی، پرنټ ویو دی، لای اوټ ویو دی، ډیزاین ویو دی. ډیزاین ویو کې ته کولی شي چې وکړې تغییرات پکښې راولې. مثلا دغه کوم هیډر چې دی دغه عنوان چې کوم دی دا دې په کومه ساحه کې وي، ساحه یې ورته ټاکلی شي چې مثلا دا دې په دې ساحه کې وي. لازم ووایم چې دا دې دومره پراخه وي، دا دې هم دومره وي. فارمټ ته راځم. د دې فارمټ پیج سټاپ. ګورئ پیج سټاپ د ورقې سټاپ مثلا زه ورته وایم چې رنګ دې د دې خط رنګ څه ډول وي؟ سور دی. ګورئ دا دې چیرې وي؟ په سنټر کې دې وي، بولډ دې وي، او د یو ډول سټایل دې مو لري. څه ډول سټایل وي؟ دا ډول سټایل چې کې ودې لري. صحیح شو. دغسې وروسته پیج هیډر کې چې کوم دی نیم، آی ډي، پروګرام، دا دې ته هم ته کولی شي چې وکړې. مثلا دا ټول چې کوم سلیکټ کوم، دې ټول ته هم چې ورکوم. راځم دا ټول ورته سلیکټ کوم، کنټرول دا په خپل ځای کې، دا به هم سلیکټ کوم، آی ډي به هم سلیکټ کوم. دا ټول د چې ورکوم یو فارمټ ورکوم. مثلا ورته وایم چې د دې یو فارمټ دی، بیا خط دې په دې بڼه وي، او دا دې یو هایلایټ کالر ورلري. څه ډول هایلایټ؟ مثلا هایلایټ کالر یې ورکوم چې هایلایټ کالر دی بیا په دې بڼه.
کالر چې فونټ کالر چې کوم دی هغه ورته تبدیلوم چې مثلا هغه دې سپین وي. صحیح دی. دا دې بولډ وي او اندازه دې مې او اندازه غټه وي، دومره اندازه دې وي. صحیح شو. اوس وګورئ که زه ورته چې راسم فارم ویو ته ډیزاین ته رالم، ویو ته راځم او دلته ورته وایم چې ریپورټ ویو دې راته شو شي. ګورئ هغه تغیرات چې هلته ما پکښې راوایست هغه ټول دلته چې شو اجسټ شو. دې رنګ مو سپین که هایلایټ کلر مو ګورئ ټول په خپل حالت سره چې شول سره ترتیب شول. ډیزاین ویو ته راځي مثلا په دا نورو کې هم چې شو کې تغیرات راولي. دغه د نیم کوم کالم چې دی مثلا دا نیم ورته وایي چې نومان چې کوم دی د شاګردانو دا دې په کوم ډول رنګ برنګ ورته چې کې ورته انتخابوي. مثلا چې دا دې په دې ډول چې شوي رنګ او دا چې شوي بولډ. بیا هم راځي ریپورټ ویو ته راځي. ګورئ په ریپورټ کې چې کله دا پرنټېږي ګورئ د ټولو شاګردانو نومان هماغه ډول چې شوي دي جوړ شوي. سره په خبره خلاص شو. دارنګه کولی شئ د کیوري څخه هم چیز جوړ کړئ، ریپورټ جوړ کړئ. کریټ ته راځم دا ځلې بیا ریپورټ ویزټ ته راځم. دا ځلې ورته وایم چې د چیز څخه یې راته جوړ کړه، د کیوري څخه ریپورټ راته جوړ کړه. د ورډ د شاګردانو جوړ کړه، د اکسس دا ځلې ورته وایم چې د ورډ د شاګردانو دا جوړ کړه. ټول فیلډونه یې پکښې راخلم. صحیح ده. نیکسټ ورته وایم، نیکسټ ورته وایم. دغه څه وروسته اسینډینګ او ډسینډینګ یې ولري که دې ونه لري. مثلا نیم د لحاظه دې ترتیب چې A to Z. نیکسټ ورته وایم. ټابلر دې وي، کالمر دې وي، ورقه دې څه ډول وي. نیکسټ ورته وایم. دغه څه وروسته نوم ورکوم ورډ سټوډنټ فینش ورته وایم. اوس ګورئ زموږ سره ریپورټ جوړ شو د ورډ سټوډنټ په نامه باندې. کله شاګردان پرنټېږي ګورئ په دې کې بیا ته کولی شئ چې وکړې تغیرات هم ورسره راولي. سره په خبره خلاص شو. نو دا و مثلا چې څنګه کولی شو چې ریپورټ جوړ کړو. دغه رنګه مثلا زه راځم دلته چې کوم دی دغه حالت به یې ورته مثلا په دې حالت کو او همدارنګه مثلا زه کریټ ته راځم دلته یو لومړی یوه کیوري جوړوم د دې ټیبل څخه د سرچینګ کیوري خو مخکې ویلې وه. راځم کیوري ډیزاین ته د دا مین ټیبل څخه چې کوم جوړوم د دې ټول فیلډونه راخلم او دلته چې کوم یږدم. دلته په کرکټریا کې ورته وایم چې څه وکړم. مثلا د یو کس په اړه باندې وي، د یو پروګرام په اړه وي، د هر چا په اړه. مثلا زه دلته ورته لیکم چې ټایپ ا نیم د نیم کالم کې ټایپ ا نیم پوینټ او څه وروسته بریکټ بسته. کنټرول ډبلیو دا کیوري ثبتوم د چیش په نامه باندې د سرچ نیم په دې نامه باندې دا کیوري چې کومه ثبت کوم. اوکې صحیح شو. یوه کیوري مې جوړ کړه د چې په نامه باندې د سرچ نیم په نامه. راځم کریټ ته یو بله کیوري مې جوړوم. دا کیوري خو هم د نوم دپاره جوړ کړه. دا ځلې بیا راځم د پروګرام دپاره یو مثلا ماته یو څوک وایي چې ته ماته د ورډ د شاګردانو چې شي راکړه ریپورټ راکړه. ښه اوس راځم د دې چې کوم دي ټول فیلډونه یې راخلم او دلته په پروګرام کې چې کوم دی په پروګرام کې ورته لیکم چې بریکټ ټایپ پروګرام ټو پوینټ دا څه وروسته بریکټ بسته. ګورئ پروګرام کنټرول ډبلیو دلته دا کیوري ته نوم ورکوم د سرچ پروګرام په نامه باندې. دا به هم اوکې اوس دا کیوري مې راسره چې سره جوړه شول د سرچ یو د سرچ نیم په نامه باندې. دلته ګورئ نوم مثلا زه ورته وایم چې په دې نامه کې ماته څوک پیدا کړه، حکمل راته پیدا کړه. اوکې نو ګورئ حکمل راته پیدا کوي. د اکسس چې دی زده کوونکی. همدارنګه راځو په دې کیوري کې سرچ پروګرام دلته وایي چې پروګرام والا سرچ چې کوم پروګرام والا دې پکار دی. مثلا زه ورته وایم چې زما د اکسس شاګردان چې دي پکار دي. اوکې دې ماته وایي دا کسان د چې دي د اکسس دي. اوس نو ماته مثلا اداره وایي چې ته موږ ته څه وکړه د اکسس د شاګردانو ریپورټ چې ښه چمتو کړه. ریپورټ هم همدارنګه کریټ ورته وایم. دلته راځم پرم یوزر ته دلته وایي چې د چیز څخه چې ښه ریپورټ ته چمتو کړه. دا شی مثلا زه سرچ پروګرام ورته وایم. صحیح دی. نو د دې څخه یو ریپورټ جوړوم. ټول فیلډونه یې راخلم. دغه څه وروسته نیکسټ ورته وایم. ټابلر دې وي، کالمر دې وي، څه ډول دي. مثلا زه ورته وایم چې ټابلر دې وي. صحیح ده. نیکسټ ورته وایم. دغه څه وروسته دغه نوم یې صحیح دی. دغه څه وروسته یې چې ورته فینش ورته وایم. صحیح شو. اوس دلته ماته وایي ټایپ پروګرام ټو پوینټ هغه پروګرام پکښې سرچ کړم. مثلا د کوم شاګردانو د پیدا کوم. مثلا زه ورته وایم چې د چا د پیدا کوم د اکسس نه. اوکې د اکسس ریپورټ راته چمتو کړم. وګورئ د اکسس د شاګردانو د اکسس کې اکمل د شفیع الله د سیف د عبدالله د عرفان د احمد د میرویس دا کسان وایي چې دي په اکسس کې. کنټرول ډبلیو دا چې کوم کلوزوم راځم بیا ورته وایم چې دا ځلې بیا مثلا یو پروګرام سرچ پروګرام ورته وایم چې هر پروګرام زما خوښ وي هغه ورته چې کولی شم ورته جوړولی شم. بیا هم راځم کریټ ته دلته ورته وایم چې ریپورټ ویزټ ریپورټ خبره وه. دلته سرچ پروګرام نیکسټ هغه څه وروسته نیکسټ او فینش. ګورئ دلته سرچ پروګرام په نامه باندې. اوس نو ماته وایي چې ټایپ پروګرام مې ولیکه. زه ورته وایم چې د ورډ د شاګردانو چې شي ریپورټ راته چمتو کړه. دلته ورته اوکې وایم.
ګورئ د کوم شاګردانو ریپورټ راته چمتو کوي د ورډ د شاګردانو ریپورټ راته چمتو کوي که راسم ورته وایم چې سرچ پروګرام دا ځلې ورته وایم چې د کوم شاګردانو ته چمتو کوي د اکسس د شاګردانو چمتو کوي اوکې د اکسس د شاګردانو ریپورټ راته چیش کوي راته چمتو کوي همدارنګه کولی شئ چې د فارم د لارې هغه هم ورته چیش کې ورته جوړ کړي بټنونه هم ورته چیش کې ورته جوړ کړي نو څه کوم زه مثلا راځم کریټ ته دلته ماکروز ته راځم ماکروز کې لومړی چې کم دی دلته ورته وایم چې ریپورټ کې خبره ده راځم دغه ریپورټونه پکې اوپن فارم نه بلکې اوپن ریپورټونه راته راخلاص کړي کوم ریپورټ مثلا د ال سټوډنټ دپاره د ورډ سټوډنټ دپاره هر یوه دپاره چې وي مثلا زه دا ځلې ورته وایم چې د ورډ سټوډنټ چې کوم د هغو دپاره دا چې کوم کلوزوم همدارنګه بیا ځلې ورته وایم چې مثلا د ماکروز مې چې کوي کلوز مې کړي دا به هم څه کوم کلوز یس دا به د ورډ سټوډنټ په نام وکړو ورډ سټوډنټ دلته به ورته اوکې وایي اوس یو ماکروز را سره جوړ شو دا ځلې بیا کریټ ته راځم یو بل ماکروز هم جوړوم دا ځلې بیا ورته وایم چې د ال سټوډنټ ښه راځو دلته به یې پکښې ولټوو دلته اوپن فارم اوپن ریپورټ که دلته سرچ یې هم ده مثلا دا ځلې ورته وایم چې ال سټوډنټ ال سټوډنټ صحیح دی همدغه صحیح دی راسره اوس دا څه کوم کلوزوم یس دلته به د ال سټوډنټ په نامه کړو سټوډنټ اوکې اوس راځم څه کوم دې دپاره بټنونه جوړوم کنټرول بټن خو مخکې ویلی و راځم فارم ته بلانک فارم اخلم په دې کې یو دوه دانې بټنان جوړوم یو بټن ورته وایم په دې ساحه کې څه کوم بټن جوړوم صحیح شو دا ورته کینسل کو بټن را سره په دې ساحه کې دلته یې راوړم دلته دې وي رایټ کلیک ور باندې کوم دلته پراپرټیز ته راځم په ایونټ کې د هیڅ شي انتخابوم چې کله زه کلیک کوم زه ورته وایم چې په دې باندې ال سټوډنټ راته راخلاصېږي دلته بیا ورسره ولیکو چې ال سټوډنټ کله زه دا بټن پریس کوم ماته څه شي راخلاصېږي ال سټوډنټس راخلاصېږي ټول شاګردان یو بټن مې جوړ راځم بیا بټن ته دا بټن خو مو تېر ورځ کې ویلی مثلا یو بل بټن دې هم ولرم په دې ساحه کې دا به کینسل کړم راځم دلته هم نوم ورکوم مثلا دا بیا د چا ده د اکسس سټوډنټ دلته به د اکسس سټوډنټ دا بټن مې بیا په دې نامه کړو صحیح دی اوس رالو دا بټن مثلا د دې چې کوم دی رایټ کلیک دلته به پراپرټیز ته راځو دا بټن به لږ دې خواته کړو ښه رایټ کلیک او دلته به یې پراپرټیز ته راسو په ایونټ کې ورته وایم دا ځلې کله چې دا کلیک کوي ماته د ورډ سټوډنټ را سره د اکسس شاګردان لپاره مو ریپورټ نه دی چمتو کړی نو دا څه کوم د اکسس څخه یې چیش ته وړم ورډ ته وړم ورډ راته خلاص ګورئ د اکسس او ورډ دا چیش کوم ثبتوم یس د بټن په نامه باندې دا فارم حساب کوي بټنز اوکې اوس د بټن په نامه ریپورټ فارم را سره سته دی اوس که زه دا کله کلیک کوم ګورئ نو ماته کوم راخلاصېږي د ریپورټ د ټول شاګردان ریپورټ ته چې کېږي راته راخلاصېږي